بخری گنیر جناب سردار حسین بابک راوارم پا دی شیر باندی وی دی خلقو پرشتو من دی خلقو دی خلقو پرشتو من انسان تا هم کافر ویلے مانا دی خلقو باجا خان تا هم کافر ویلے عزر بابا پا نظریہ واندی خلق لکلاریم زی پلاریم نمازان تا هم کافر ویلے ذرا غوارم سردار حسین بابک سے بسم الله الرحمن الرحيم دې پروګرام صدر صاحب ناستو دیو ذاتو ګران مشران او عمرو او کشران د ټول لول خو بخنم غوړ چې له ستاسو پروګرام ترالو مشران او ډیر ذات له خوشاله خبر ده چې زه په دې انتخابي مهم کې کوم راتم زما ډیر ذات ماشومان ده ډیر ذات ماشومان دي اکثر موږ وايي دا زمونږ نسل ده نسل خدای دې خدای زمون فصل دې ان شاء الله ټول له ثاني غوږو دې ادوني بچو اوسنن دې ټول ماشومانو په احساس کې در دې سبق چې دې نه شروع کوم خو ماشومانو زما سبق وا ما بس ټول وای ښا په تیز आवाज وګړه کوي ښا کوم ځای ته आवाज رسوي حاجی کوټ دا نو مړه دم نه ته به رسو आवाज اما بس وای ښا د بچو تعلیم د بچو تعلیم د بچو تعلیم پختو جبا کی پختو جبا کی پختو جبا کی من پخپل خاورا من پخپل خاورا امن غواړو امن غواړو امن غواړو زنده باد ګرانو مشرانو کوشش هم کوو چې مختصر خبرو وکړو ځکه چې جنډه زړه ده سره ده انتخابی نه هم زړه ده سره ده نظریه هم سل کاله وشو سل کاله او په دې انتخابي مهم کې ابتدا چې ما کړې ده د دې ماشومانو دا ناره چې ده چې د بچو تعلیم پښتو ژبه کې دشمن غزار په دې فصل کې غزار او دا غزار په دې شکل داسې کوي چې موږ تاسو ټول پښتانه مدهوشه کړی پرکاله تاسو سوچو کوي چې دا په هر ځای کې د جمعات نم سوالونه کوو د مدرسې نم سوالونه کوو جوابونه برا کوي داسې څوک کله پریدو د کام په دې لار کې یا د کام په دې جنگ کې هر هغه سړی هر هغه فرد هر هغه اداره هر هغه ذهن هر هغه سوچ که ځان تار سو اداره هغه مسله موږ له جواب را کوي او کلاو لاړو کام په دې لوی مبارزه کې چې څوک سوال کوي ورا چې څنګه سوال کوي جواب ورکړي کور تاسو سوچ کوي چې دې بچو تعلیم پردای جبا کې دي پردای جبا کې د مور په جبا کې نه دي نو د کم کام د بچو تعلیم چې د مور په جبا کې نه تعلیم سي همدای چې ګوټې لګي نکلو لګي او بیا بوندو کې منګه پیسې ورکو نمبر سی ورکو دا تعلیم نه دي او دا سم تعلیم دي چرا تاریخ نه خبره جغرافی نه خبره مشران نه پی جنی دلته به یو سړی ځوان به یې غبه بیس کړي یې غبه پوسټ ګریجویشن کړي اگر تاریخ نه دې خبر د خپل خاورې د پیداوار د پیداوار د قیمت د غې د اهمیت په لرنی دور کې د غې د قدر نه دې خبر دا غزار پټول دنیا دا شو غوري دوبای بورډر بای کړي خطر بای کړي لباس دار بیانو دي گفتار دار بیانو دي
نصاب دا عربیانو دے صحافت دا عربیانو دے دفتر دا عربیانو دے ایران تاو گورا چائنا تاو گورا ہندوستان تاو گورا روس تاو گورا یو ملک دا سی نشتے چپاغ ملکی داغ ملک بچو بچیانو تا تعلیم دا مور پچبکی نو سوچتا سو گئی چه دا بیا بیا دا خبر کو چه دا جماعت امام امرو جنی سلی دا و دا مدرسی استاز امرو جنی سلی دا نو دا مور پجبکی تعلیم نور کول دا پا کام حمله دا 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 کام پا ملکیت حمله دا زکا جی پا پردائی جبکی دا پا کام بچو دا تسبق وائی دا غا با دی خوری سرم بی نمی پیدا کی گی دا دی خوری دا قدر نوزان نخبری او دا پردائی جبکی جی منگ دا تعلیم خی نو بنیاد دا دی بنیاد تا سوچو گئی چه مور خدای پاک پختو کی جنت دیکھے دے جنت اللہ تعالی مور لا پختو کی جنت دیکھے دے منگا اتاسو زی شعور انسانان یو پتی پوئے چی مورم مور دا لورم مور دا خورم مور دا خزم مور دا خود جماعت امام پتی خبر نکی بلکی اگا پختو ہم دوا پاروائی کی کہیں دوا نمور پجبا کی نکی کم پختن پاروائی پوئی گے 100% پاروائی پوئی گے یعنی بیا جل تک دنے صاف خبر ہو گوری تو چھ کم خلق زمن دا بچون دا حق علی تو دا جواز منتا پیش گئی وی مخ کے بعدے سبق سنگا ہوئی تو سیدہ غیر دا تا پوست کم جیدہ روسیان کا بجبا کی سبق ہوئی اگو سوپر پاور دا ہندوستان کا مجبہ کی سبق ہوئی اگو سوپر پاور دے دا چین پا کا مجبہ کی سبق ہوئی دا اگو سوپر پاور دے او دا پریدہ چھ دا افغانستان گاوندی ملک چھ منگا غار غار کمان غار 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 شو نوزہ دا آگا جمعات دا آگا مدرسی نے بیاتا پوست کو چھو آئے چھ پیغمبر دا گاوند بارا کسی ہوئی لی نعوذ باللہ پیغمبر دا ہوئی لی چھ دا گاوندی کور ارد رکا کنا پیغمبر دا ہوئی لی چھ دا گاوندی پا گاوندی دور حق لی چھ خوک نبی ہو چھ دا گنم چھ دا گاوندی دا گاوندی پا وراثت کی زان حق دار ہو نبولی نوائے دا جمعات امامہ اوائے مدرسی چھ پرون دروسو دا امریکی جنگو نو دے پختنی خاوری دا ہر جماعت ناو داری مدرسی نای لارو نشوی دی بیور رای جہاد دے جہاد ویرن سور کا پر دے وی امریکہ آلے کے دعویٰ نو زندن بیاد آگا جماعت دے امام نم تا پوسکو ماو دو مدرسی نم تا پوسکو ما چو آیا کنا دا پیغمبر دا غوینا وجل اتا سوکلو کنا دا پیغمبر آگا وینا دا چو گاوانڈی درور نا پوک دے درور نا پختنو علمیہ سدہ علمیہ دادا چھ دین کہو نو قرآن پہ ترجمہ روائیو او دنیا کہو نظریہ کپرے خواہ کپرے دا چھ نظریہ چھ نن پہ داٹھو پہ پرتدہ سبا پہ بلٹو پہ پرتدہ او بلٹ پہ بلٹو پہ پرتدہ نو دا خو خرشلاک تے منہ خرشلاک نو زوانان استاس وقت دے نظری سر بودری گزو ہچا پسی خبر اکول لگو دا باچا خان دستلو کالو سیاست دور وقت والی چھے ٹول عمر ہم دا غیر ترجمانی کہے ٹول عمر دا غیر پارکم دے زکا چھے دا باچا خان سیاست دا قرآن ترجمہ دا دا باچا خان اے لار دا پیغمبر طریقہ دا گنی اگو رہے بچو ستا سنائے دا مور پچبہ کے تعلیم ہے کہ اگستے رہے خود جماعت امام رو جنی سرے لدے غلے دے مدرسی زان تر دین ستا جی ہوئی تبلیغ مشرانو تا اگو رہا غد نکے کعبی امام تاو گورا پنجوس کالا اوشی پنجوس کالا جد پختنون نسل کچی روانا
پرون باجوړ کې بده انټری کار کړل نه مړ بیا بیا وته خبره کو کدی ځان ورته مسلم لیگ کو پښتوني نه دی پریدي کدی ځان ورته پی ٹی آئی کو پښتوني نه دی پریدي کدی وته ځان میا کو کدی وته ځان بولا کو کدی وته ځان امام کو پښتوني پی جنی دی دا خاور آغای دا دی جنگ میدان ساتل غواړي کله به درول امریکی ضرورتی دروس خلاف به استعمالی نو زکا دی پکیڑا ہوگے ساتی او زکا دی جاہل ساتی چه دا خاور آغا دا میدان جنگی که امریکی دا ضرورتی دروس خلاف به استعمالی نو پاسانا به استعمالی او زکا دی جاہل ساتی چه پاسانا دا پختون بچی غاری تا ٹوپک واجی کبا خبر دا سبابا چاینا سرا هم جنگی یا منگه دور غیر سیاسی کهیو دلتا ده دبل شاہ کامند راشی ده دبل شاہ او سیلہ تاسو ده دبائی تراس پر مر بس سمو ما ستن بدل زرال ما پینزگا ده پیم بدل زدر گو ما و ده دبل شاہ زویا ده سلور سلور چه پدی دوپو و کراچو کی مسافر دیا گئی سر بسکر دیگرانا ہے سر بسکر دی پیجنا ہے سر بسکر د تعلیم سره بشکره د علاج سره بشکره د بدمنه سره بشکره د روزگار سره بشکره د کاروبار سره بشکره مسله زموږ د سیاست دا ده او دا زموږ د څوک سیوا کولی شي تاسو ټول هوښیار خلک یې دا تاسو د حواله تر 2018 پورې اته حکومت له پښتونخوا باندې راغلی دی اته اته زنن داغه وو حکومت له خواندان نه تپوس کوم دا یو حکومت زمونږ چې تر 2008 پورې پښتونخوا کې صرف دوه یونیورسيټي دوا په دې ټول غریبانو بچو بچیانو باندې تعلیم ادارې بند دروازې بند دا هر کلی کې پرائمری میڈل ہائی ہائر سیکنڈری سکولنا روخانا پختونخوا ستوری دا پختونخوا نوے سہر پروگرام بچا خلق بل روزگار پروگرام دا نور ہر سپریدا ہر سپریدا دا انقلاب تر تا 2008 پوری دو یونیورسٹی باوجود دا نامساعد حالاتو چپ مام سلور عملے کی جاؤ تو پاٹھے پار ممبر باندھے اور پار وزیر باندھے عملے کے گھر سورا لول لول خلق زمان میں شہیدان کو یوی یوی جلسی زمان کا شپیتے شپیتے جنازی پور تکوی وہ گناہ صرف داؤ چھ دا خاورا دا جنگ دا پارے استعمالی دا یو جنڈا دا چھ دا پدی اون کو باڑی زکا بیاوائی چھ دا جنڈا دا کام دا سر سورے دے تو کام تا خواست کہو چھ دا خپل کام او دا خپل کام دا بچو سر سورے پکانو بولے دا آسان خبر ہے دا نن دا زمان طول بچی پدی خبر پوئے دی زنن تا پوست کم جماعت اسلامی ہو جو جمعیت ہوئی زی اسلامی نظام راولا رو را تکم نظام راولی ملس کی ترمیم کا ہے روجہ کی ترمیم کا ہے حج کی ترمیم کا ہے کیسو بابا جم دے جنت او دے دوزخ نہ دے جم خود ما دے بچو دے ڈوڑے جم خود ما دے بچو دے جامی جم خود ما دے بچو دے تعلیم دے دے علاج دے دے سر او دے مال تحبوز دے چه زمان دا دی خور بچو تا نه دا سر تا پوزا سل لے او نو ورطا مال تا پوزا سل لے مال تی دا پنجاب کبزا کرے دے او آغا کبزا گرو پنزوس کالا دا پختنون نسل کشی اکڑا دا دی تا پوز بسو کئی دا مالا ٹراس پر مر را دے پتے زمان دے نو غنمیم زمان دی دا زمان دا پتی پبوسو ماغ لائے غنم ام زما دی او مدد ام زما دی بجلی دی چارا دستاسو دا گیز دی چاری دستاسو دی مدنیات ستاسو دی دماغو ستاسو دی زنگل ستاسو دی کوئل ستاسو دا اوپر ستاسو دا مزدور ستاسو دی او کارخانہ حرام حرام تو چترال نوالی
تر چمن کافرستان دے پاکستان نہ دے کافرستان دے دے خوری جمعاتم کافر دے لگ وقت دا خیبر کی علی مسجد شہید نہیں تو عالمم کافر دے اجرائم کافر دے شاعرم کافر دے سندرغاڑے دا ٹول خاور و تک کافر افکاری زوانانو غیر سیاسی کڑیو غیر سیاسی سوچتا حد ہو گئی زنن جماعت اسلامی نے تپوس کو چترازی پشاڑو کے دا قرآن دا ترجمہ پروگرامو نے جوڑا ہے دا منصوری نے اعلانو کا چھ پار جماعت کے دا قرآن ترجمہ شروع سی پار جماعت کے زنن جمعیت نے تپوس کو ماں چه تاسو دا ختم نبوت کانفرنسی پا چوکنو کی کرو بابا پا دی قرآن تا پا لگولی دا قرآن چه زمان خوک نبی اخیری نبی دے او دن پس ببل پیغمبر نرازی پا دی تا پا چوکنو کی سیاست تلکے آو کمم تا سوکدا خبر اکی جی دا پختنو پا نام سیاست کو عوامی نشتل پارٹی ختمو نورازی زرہ دا طریقہ خیمہ دا بچی دی دا کام دے دا خاور دا پنجوس کالا اوشو پنجوس کالا چی یو رز دا سی ندا چی پاگے کی پختنو میندو نی جلی نی جلی یو رز دے ماتا سو کوئی پا پنجوس تو کالا یو رز دا امت نری دا پاکستانیان نری دا انسانان نری مشران واو رئی نن کزد زوانان نو تپوسو کما چه ده جمعیت او جماعت اسلامی پا منشور که سفر اگه او ده پی ٹی آئی او ده مسلم لی پا منشور که سفر اگه پختنو که دور اکار کرده چه سیاست ده عزیز ولی پا بنیاد کرده دامی عزیز ده دامی عزیز ده ده سچ عزیز ده تخپل کورتا او گورا دا بیجلائی بیل ورکولشی او تخپل عزیز کورتا او گورا ورکولشی تخپل جانتا او گورا پا بچو تعلیم کولشی عزیز تا او گورا ورکولشی ستا دا کورنا چی اتو مسافر دی نداغه دا کورنا لس متاثر دی لس آغتا مثال مسافری سیاست دا نظرین ام دے سیاست دا کام دا حق او دا بکا دا جنگ نامه دا پختنو سوال در تکو خواز در تکو چه دا جنگ دا دے گلے سوز آیا تاسو سوچو گئی زنن دا پیٹی آئی او دا مسلم لیگ دا غطول پختنو نتا پوست دا غطول چه 2015 کی وزیر اعظم نواز شریفو نوہ میں نفسی وارد لجاری گئی اول میاد آدھا چه مشران خو پریدا تعلیم یافتا لکان تا هم دا پتنشتی چی NFC واج سشه دی دا زمان گوده نده دا ریاست نگواری دیتا گفته نپتا کلاو او پا دیکان با دا تجارت لار کلاو نو گوره پختنو دا کراچه بندرگاه کلاو دا نو پا کراچه که دا سکل اوبو نشته خب پلیا گلو پختنو لم مجبرو لئے پخ پلا غیگا کے روزگار مور کردے او کاروباری والا مور کردے او گورا پنجاب دا ہندوستان سر لاری کلاو نو لار شلاور تا پیدل قوامی خاص دا آگا چترال نوالی تر چمل پوری چھ دام پختان دی او آگا پختان دی دام مسلمانان دی او آگا مسلمانان دی دا دا یو نگاہ اولاد دے چھ خٹ ہے یو دا کامیت یو دے جب ہے یو دا تاریخ یو دے او بیا دا روز پزریا منسلک دی دول عمر بدا لاری بندی دول عمر دول لاری در باندی بندی دا دی اثر دا ہر کور ترار سدن من پختانا خو ماتا ستا ہوئی سیاست خو عزیز والو کی بدل شی عزیز میں دلتا دے او زبال دے تربور میں دلتا دے زبال دے یا لکا یا لکا دا جنگ ندے دا عزیز والا ہے تربور والا ہے اسلام آباد حق ندر کے او الٹا دا پنجوستو کالونا
دار پختون پا سر بانے دا ٹوپک شپیلائے پرتدا پتے ماحول کے یوانا سرمایا دا پہر نا نرازی زمنگا خپلا سرمایا دا ٹک نا پلا لارا لار شیطر دا ٹک نا پلا تب ہوائی چی بل ملک دے نو بیا چی کل منگ دا خبر کو چی پنجاب پاکستان دے پاکستان پنجاب دے نو بیا ہوئی دا نیشتریان نفرت کو رئی نو گو را ظلم تا چی ردی کام او ردی کام پا بچو پا وسائلی کبزہ کری دا نو آغا نفرت ندے خود دیش لے ویس لے دلے گریوانو نو ردی اخ پیم لخپو ندی پی کورا دا سر او مال دا چی تاپوز حاصل ندے او دا چی سلور سلور پینزو پینزو دا یو یو کور نا مسافر دی سر دا پی ٹی آئی جوانان مرکز طرح کی ماتا ہوئی چی بابک سیب کتا پی ٹی آئی کی ویلی دیر بخوا بشومن نمار دی چی بچی اولی یہ رو بستا سوئی صرف دا پختنو خبری کوئی دا پاکستان خبری ہوئی نظر تو انتی بچی ستا پلار دا بجلی بل ورکولی شی دا گیز خوال شتین جامع پیزار برابرولی شی مغلی شی وردا ټول ځوانانو ته ویل غواړم چې پښتونخوا د پاکستان صوبه ده شکر الحمدلله چې دنیا نن ګلوبل ویلج ده زما په درګلای کې او په بره بانډیاتو کې هر ځوان سره ټلویزیون په لاس کې دی واورئ بچو واورئ چې په دنیا کې صنعت ته څه څه پکار دي هغه اوبه دي هغه قدرتي ګیس دی هغه د اوبو نه ارزانه بجلی ده هغه تیل دی هغه کویله ده هغه ځنګلات دي هغه تماکو دي هغه میوه جات دي او هغه سیاحت دی او هغه د اوبو نه ارزانه بجلی جوړول دي او هغه جغرافیه ده جغرافیه ده تا وایي سفر ته وګوره سمندر ته وګوره او روډ ته وګوره نو د روډ په ذریعه زه دا نه ګڼم چې د دنیا په مخ یوه خاوره داسې نشته چې الله تعالی ولا هر څه ورکړي سوچ تاسو کوي دا ولی خان به بیا بیا خبره کوله چې یا ظالمانو دې حکمرانانو ته به وي چې ما دنیا دم پنجاب ته وړې ګیس دې په زوره بوتلې دی تیل دې ورپسې مولي دي بجلی دې ورپسې بوتلې ده ځنګل او ما دنیا ته کویله ورپسې مولي مزدور اور پشم ددی دار پنجاب لوڑے جو کارخانہ ولے دلتا نے جوڑا ہے دا بنیاد سوال لے دا صدا دا ٹول امیدواراں خبر زور پنجل لشکال خود پہ سملا کی بات دا بجوان نہیں پوئے صدا نو ہم جزو خیار وہ صدا ضرور ہوا صدا نا خبر دی دا جنگ بچو دی نہ دے په دوبا کې کوسه ممبر پکای ملیشیا کې تاسو ممبر ممبر لګی دا غ نظام نن توجه بل طرف ته وړو د پاره په دې وسایلو د قبضه برقرار ساتلو د پاره او دا خاورا د بین الاقوامی مفاداتو د پاره د استعمالولو په خاطر دا د جماعت مسلم استعمالی مدرسه میں استعمال ای او سوک پیسہ میں استعمال ای ہر ہر طریقے استعمال ای پر دے کام توجہ چے داو دا غی اتفاق چے دے اگر نفاق کے بدلہ اول گوار سنن دا اگر مسلم لیگ کو دے پی ٹی آئی دا مشران نو تپوس کا اول گوار چے عمران خان و نواز شریف دردی دوار خبر و وضاحت ہوگی چے پاکستان و دا افغانستان پا تجارت دے ستاسو ندی پختن خوا دے بجرائے سالانہ مدن 162 ارب روپے ہر کال کی پختونخوا سے 162 ارب روپے ملاوی گی کال کے 3.5 ارب روپے دبونی رسی تو تاسو سوچو گئی کہ یو کالم 3.5 ملاوشی بل کالم 3.5 ملاوشی بل کالم 3.5 ملاوشی بل کالم 3.5 ملاوشی بل کال پینز کالم کے ملاوشی پتی بونیر کے وقت میں کسک کا چپاتی شیو کم روڑ پکا چپاتی کم بچے وہ بغیر تعلیم نہ پاتے روزگار میں کاروبار میں دا ڈیر ارادتن مذہبی خلاق دا سہولت کار دے بیا دے غسکی کی
چې د خدای استاد یې غو غوږی من دي شاګردان غړي او دا زموږ استادان دي جواب دی راکړي ته خو نبی په طریقه دی راکړي علي خو بلا زمونږ دا چې رسول وي اسنی ویډیا ځوانانو دا جنگ د انتخاب نه دی دا ولا مرحله ده ولا مرحله ما لړې خوند راکړي چې دې امیدوارانو دا خبره ورم اسی ګل نه دړو ها خرافات وای چې انسان کور بچو سره کته نشي هغه سیاسي عمل د دې خاورې د وسایلو د خوراک د پاره د خوراک د زنن د دې عوامي چې پټه جن چې ټیم زما گاون کې د پښتونخوا پیدا و دا به د پښتونخوا هر کور ته ورکړي دا من چې دا خبره کوم چې دا مذهبي خلک سہولتکار دي دا یو چې می تا وګوره ما دا تیر ورځ کې د مدرسې او د درې ماشومان رالو ځوانان الکانو ما تا ویل چې زمونږ استادانو وایي چې دې نفرت خبرې کوي بای تاسو د مینې خبرې وکړي په دې مدرسو جماعتونو کې قراردادونه پاس کړي چرورا دا ګیس او دا بجلی د دې خاورې دا نو په دې یخ جمی کې موږ ټول امتیان په یخ اوبو اودس کوو لهذا دا پښتونخوا هم د پاکستان صوبه ده دا ګیس او دا بجلی موږ راکړي چې دا اودسونه خو په ګرمو اوبو کوو کنه د دې نه خو به مې نفرت جوړي کړه دا ویلې شي دا ویلې شي دا عمل چې روان دی د پښتو شعر نوې جماعت او مدرسه کې په پښتو کې دعا نه کوي دعا نیمه نیمه ګټه او پاره پای کې دوبای دعا کوي موږ وته صرف امين امين کو شو پاره پای نه ځکه بل وجه دا ده چې د دې خاورې وکالت ورته داسې ښکارې داسې چې انسان راش موږ نن تاسو کوو چه دا پروت دروس او دا امریکی جنگو نو دار جماعت نو بایلان که دا ورزای پی ورزای پی نرل تر خزو پا تعلیم پابندی دا زمان دار کلی نا علکانو چی نکای دی یوی سمانی نا ال تزی او داکتری ال تکی سوچتا سو گئی قرآن سو تعلیم بارا که قرآن سو مذہب زمان سو وې چین دا ورپسې ورشکه زدکړه کور پسې تک پیښې دا سوچ تاسو کوي چې دا ټول به چر وایي دا ټول دا دې نه پاره منګه سګو ووټ یا په یارای دوستا ورکو نه کال ما پولیسو کو نه کال دا کوم خلکو چې پاټه بدل کړی دا چا د کړي نو شړلو ها شو کې شړل چې پښتو وطن ځان غي ته بدل ښکاری ځان خو غي ته بدل ښکاری اوې که جماعت اسلامي دا که جمعیت دا که پی ټی آی دا که مسلم لیگ دا ټول کنځل دې سره جنډې ته کوي سره جنډې ته نه کوي په جماعت کې غسره ډوبه بندا سره ډوبه جماعت کې ستاسو جماعت کې سره ډوبه شته کریسته ها تورا ډوبه جماعت کې شنامي سپینامي اودیمي برګامي کوم قرآن په ترجمه ویلې نو موږ ته بدا پتا وا چې الله وایي چې زما په نظر کې د رنگ او د نسل اهمیت نه د تقوا اهمیت ته نو یې ځوانانو دا مشران حکومت دی خبر تو ککړی دي تاسو کو تعلیم یافته چې تو رنگ نه سور رنگ نه چې شین رنگ نه سور رنگ نه چې سپین رنگ نه سور رنگ نه نو دا هغه زمانی نه خبر را روانه ده چې باچا خان د قران ترجمانی کولا چې قران وای چې اقرا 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 نو مفهوم یې څه دی مفهوم یې دار اقرا چېلم تعلیم نو باغه وخت کې چې باچا خان د آزادو مدرسو په نامه آزاد مدرسې کولا کړې نو دا کم خلک چې ننم د سر
نشان مخالف ته او دا د جماعت مسلم د خپل منبرای د پر استعمال او دا مدرسه به استعمال هي رسول تاسو کوي دای په پروپاګاندا کولا وی سبق د مدرسې وای د پار د پیسې وای جنت کې به ځای نیوي دوزخ کې به غوپی وای نو نن هم وګورئ پښتنو چې په هر جماعت کې قرآن شریف چې دی دا ول په ول تړلې پروت دی او که تړلې نه پروت تاسو راته نو دا تړلو دا خو الله تعالی موږ ته خبر را لېږلی چې دا کوه او دا مه کوه ولې کوه ولې مه کوه نو موږ دېنه خبر یو وایې په ایماندار کې خبر یو دېنه وایې په دې دیوالونو باندې ځوانانو لیکلي دي وایي پښتانه دا لري چې ځان لپاره وکیلان دي او د کام لپاره چاړهګان دي دغه چل دا الټرا غازی کوټ نم سوال جات کی اس کی شیر زمین خان تھا کہ دی شپک شپک میاشت تبلیغ کی جی شپک شپک میاشت وہ گھنٹا بیا اضافی نہیں کی بہرحال تاس دو ٹولو ڈیرے جاتے مہربانی ڈیرے جاتے شکریہ جمع تھا مرا گور دا زمن اختلاف تا خلق دے دشمنی پر نظر بیا گور یعنی کہ زدن تا پوس کو چې عمران خان او نواز شریف د صوبای خود مختار یې ولې مخالف دي د 1991 نه بچو او د 1991 نه تر نن پورې په زرګونو عرب روپۍ د پښتونخوا پاکستان ته قرض دي په زرګونو بلکې د دې تاسو ته هم ځوانانو چې پښتونخوا د پاکستان اے ٹی ایم دی اے ٹی ایم چې د پاکستان د نظام نه دا په پنجاب یا پیسې باندې یو یونټ بجلی پیدا کیږي سوابای ټول به موږ پښتونخوا کې په 2 روپے په باندې 2 روپے یونټ پیدا کوو شپږ نیم زره میگا واټه بجلی زه د پاکستان نه لرګوم دا په پاکستان مال لسر دی چلو لسر دی پښتنو د خپل قدر نه نه خبر دو کومرانه خلک یې دلته دازي ولو تر کنو هغه دشمنو خوړل بالکل باندې کوي دا ابتدا ما کړی ما سکال یو پوسټر نه لګو تاسو د پوسټر ویني ستاسو دیکلی ته راتلم نو دغه ته په دیوال پختو کې لیکلی دي چې زمم ځوانان مسافرو خواړو نو خپې ایماندار هغه په خوشال لړل ټیک کار کوي او دا شي کار پکار ټیک کار تاسو کړي او پختون نه چې د خپل سر سوري پکار نو په دغه دیوال لیکلی دی چې یلته ګاړو ته درو هغه دیوال لیکلی دي چې پختانه ځوانان اگدو اگدو مسافرو خواڑو او زی تاوس تا نور اما سانو دا وامی نیشنل پارٹی نه علاوه اے جماعت اسلامی جمعیت پی ٹی آئی مسلم لیگ کاغذ خو کاغذ دے کنا او چی که پینزه لاکر پوستر ایتی چاپ کنه بسو امیدوار صوبائی اسمبلی جان کے نور اوپا کسی نیش دے کنا بلکه ما دی آیاس نوی اگر پیدا لگو وای دا امیدواران غلط ده که چې د خپل شناختی کارت نمبر پکې مو ورکړي لکه دلته دا پکې نشته دا لیکل چې دي دا جنگ ما ختم پوسټر دې زما نه پاسه ولګاو پوسټر دې لاندې ولګاو په دې بجګړې کې بجګړې نه وي نو موږ د دې جنگ نه راو دیو موږ د خپل کاوی سیاست د دې کام د سیاست یوا یوا خبره په دیوال لیکل دا ځوانانو تاسو ته هلي کړی دا تاسو وکالت ته اوې تاسو ته ورته یلا کې خلکو ته اثر زکه دا زه اختیار زه دا سوچ کوم چې من بچی هغه خلک نه یو چې په جمی کې بروجی نشو په وړي کې بروجی نه نشو خلکو ته اثر دا زه د پی ټی آی هغه بچو ځوانانو ته موبایل غواړم چې پرون به په دیلارو کې چغې والے په خپل وزیر اعلی خپل وزیر اعلی هغه د 13 والا پیز وانی دی او دا 18 والا موانی وای او شکر دار چې هغه ځوانان په خپل دا چغې وای غل وزیر اعلی غل دا غالي بیا سیاست دی دا غیر نظریاتي سیاست دی دا اسلام آباد غواړي دا چې دې سملای کې دا سه خلک حکومت کې راشي چې هغه چاړاګان چاړاګان دا یې د کام خیر نشته نن تاسو وګورئ کوم حال بهرحال تاسو د ټولو ډیره زیاته مهرباني ډیره زیاته شکریا زما تما ده ان شاء الله که خیر ګوره چې پښتوني د دې خاورې پیدای نو دغه باقی دی د دې جمعه مسلمان
مسلماني او جي پختوني د خپل مور پای خپل دغه بنظريه او غدا په باچا خاني کدا چا بلکړه چا بلکړه نور دا ستاسو قسمت تر دې د علاقي خلکو چې هر پیر په الیکشن کې یو نن وی نن وی ننداره راو دي نن وی ننداره او تاسو دغه دا کدا ننداري راو دي ننداري دا د خلکو توجه یو طرف ته بل طرف ته کول غواړي زما د دې ټول پختنو ځوانانو نه ان شاء الله مولانا خان صاحب چې ما اوسه خبرو شو هغه هم راځي ان شاء الله غټ غټ پروګرامونه وکړي دا د انتخاب دی وروړ خبره ده ګلاب دی وروړ خبره زمون خو کده ذات د پاره سیاست کاو خلکو پاټه بدل کړي اے هر کال بدلې ما ته پد رضا خان دې ځوانانو سره خبره کوم هزار کال پاټه بدلې تاسو ته وایي ځانکی خان السلام علیکم ځانکی خان السلام علیکم اور جی منسٹر ہو میں ماں ماں تو سردار اپ خیر علی سردار اپ خیر علی راستا جدا نام چ دا دا زمون دے پارا دا پورتا اسمان دے انشاءاللہ کی خیری دا ٹول دا کام جنگ دے او بیا خو اخرا روان دے کی خیری من پدی پوئی کو چ ٹول علاقہ ٹول وطن چ دے اغا دیر جا تروان دا دیر جا تروان دا بہر حال بیا ہم ټول په شریکه باندې کوشش کو ګوره زما با دا عوامي نشته پاتې ټول بلګرو ته کارکنانو ته دا خواست دي چې تر مې نه کېږي که څوک ځي په بس دا داسې نه دا موږ د خپلې کورسای جنګ نه کوو شکر ته ناست یاد دی کړي موږ خپله خبره کوو ښه او که ما د خپلې کورسای جنګ کولې خو هر کال به مې پاتې بدبوله کړه نو هر کال به مزید وزیر وم که داسې نه ده ها نو ما ته به بیا هم خلکو لوټ کې ویل بیا مسته مسته راغلو وکړه دغه ازاد جنگ نه چې دی یودي دي کله کوي ځاټه اوجرو کې بنهستي نو ټول ځوانانو ته زما دا خواسته ټول ځوانانو ته چې یو خو د مور په جبه کې لیکل کو لستل کو دې ما شومان له ما سبق ورکړې دي چې د بچو تعلیم پښتو جبه د بچو تعلیم پښتو جبه ګور دا در پښتو ده کپدی کلی کې شکر الحمدللہ چې پښتنو کم کړی ترې ته بوه چې پیر بابا زیارت ته هر جن د پښتنو لګي هر جن هر جن دا ډیره خوشاله هم هر پښتون کرچا په کوش نه جنډه ولاړه دا کسر جنډه ولاړه دا کو دي جنډه ولاړه دا هر پښتون د خپل کور په دیوال اولی کوي چې دا خاور زمونږ د پلار او د نیکم ملکیت ته دې تاسو انکار کولی د دې پیداوار هم بیا موږ مالکان یو د استعمال هم موږ مالکان یو او دا مدر هم موږ مالکان یو د دا سیاست د سلور جنډي اولی کی دا رستری جنډي نه علاوه د سلور جنډي هغه ورته وایي تاسو غل خپل سیاست بیان کړئ نو هغه د بلا جامن دي چا دې طرف دې کام پاوه او کړی دی چا دې طرف ته بلکې زه اکثر دا خبره کوم چې دا مذهبي ګوندونو د پنجاب دوه جماعتونو پښتانه په شاړو په کندو کپرو روان کړی دي خو بدبختي دا ده چې پښتانه ورسره روان دي نشتلیان ګرم ډېر جذباتي خلک د خپلو رویو په وجه باندې نظرې ته نقصان مرسي دا کمی تاوه دا چې ځوانای په بنیاد سیاست رښتیا نه دا د دې کار نه کوي د پکا جن د کلی رتا سره مثال در کوم وخلن تاسو د دې کلی په مبارکي دار سره دار سره دار سره خپل پلار ته وګورئ خپل نیکه ته وګورئ د نیکه پلار ته وګورئ چې هغه وفات دي په ایمانداري او وایي چې ستړي ستومانه دي ژوند نه تللی یو کني دي تاسو راته لولي دا موږ په خبرې قران په ترجمه نشته او کامی سیاست نشته بیا د سیاست لم خلکو دا جن جوړې څنګه چې د مذهب نه جوړې دا پکې شیعه دی او دا پکې سنی دی او دا پکې بریلی دی او دا پکې دیوبندی دی با بس مذهب مذهب دی او نظریه نظریه دا زاغه ټول د اشتریال تم دا سوال خاص کو چې دا ډلې پری پری دی دا په دې کې چې د ټول کام جنگ کوو د ټول کام د حق او د بقا جنگ کوو بیا په کام کې تننا د کام سره د جنگ کولو هیڅ جواز نه لري هیڅ جواز نه لري لہذا زمون